خبرونو سره ټکی. د افغانستان سوله د سیمې د هیوادونو اړتیا. ولسمشر غنی پر یووالي له ټینګار سره د سیمې هیوادونو د سیاستونو ښې پایلې د افغانستان د ستونزې هواري پورې تړلې دي. د سیمې هیوادونه باید زموږ ستونزې ته د کورنۍ ستونزې په توګه ونګو. د دې په خوا کې یوازې د سیمه ییزو همکاریو له پراختیا سره کولی شو راتلونکي ته هیله مند اوسو. د کندوز د سقوط څېړنې د حقیقت موندونکي پلاوي په لومړني رپورټ کې د ملي امنیت له شورا څخه تر سیمه ییز حکومت پورې ناغېړۍ لیدل کېږي. والی یک ماه پی دو ماه پیش به دولت گفته که یک شبکه خاکستری را از بین ببره. یک ماه بعد همی والی به دولت پیشنهاد کرده که اگر می خواهی باقی بانی حکومت بته به شبکه خاکستری. په زابل کې د برمته نیولو تکرار. په زابل ولایت کې مخپټو ناپیژاندو کسانو شاوخوا شل تنه له ځانه سره بیولي. جنگ جریان داره، جنگ تمام عیار است و دشمن از هر تکتیکی که امکان داشته باشه، از هر تکتیکی که فکر کنه که توجه را جلب میکنه به خود از او استفاده میکنه. او په مالی که دری ورسنه ملی ماتم اوباما وایی دغه پیښې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې د امریکا دریځ لا ټینګ کړی دی. السلام علیکم لیک ټلویزیون څخه د دې مهال پښتو خبری ټولګې ته مو زه ذبیح الله سروري هرکلی کوم. سیمه ییز پیوستون د سیمې د ژغورنې لامل کیږي. ولسمشر غنی له قزاقستان څخه د لومړنۍ لیدنې پر مهال د دغه ټکي په څرګندولو سره ویلي که چیرې د سیمې هیوادونه د افغانستان ستونزه یوازې د دغه هیواد کورنۍ ستونزه وبولي، نو دغه سیاست ښې پایلې نه لري. په دغه سفر کې ولسمشر غنی د قزاقستان د چارواکو سره د اقتصادي او کلتوري همکاریو شپږ سندونه هم لاسلیک کړل. په ظاهره قزاقستان ته د ولسمشر غنی سفر ښې پایلې لرلې دي. دغه سفر کې ډیپلوماسۍ، کلتوري، نورم او ستاندرد، ملکی خدماتو او کرنیزو محصولاتو په برخه کې څلور هوکړه لیکونه لاسلیک شوي دي. د دغو څلورو هوکړه لیکونو په خوا کې د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د اوسپنې پټلۍ او د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې دوه نور هوکړه لیکونه هم لاسلیک شوي دي. ولسمشر غنی د نظربایوف په پوهنتون کې محصلینو ته د وینا پر مهال د دغو مرستو مننه کړې ده. نوموړي زیاته کړه چې د سیمې د ژغورنې یوازنۍ لار ډېرې سیمه ییزې همکاري دي. موږ د سیمې پیوستون ته سخته اړتیا لرو. له دا ډول پیوستون پرته د سیمې ستونزه نه حل کیږي. د سیمې هیوادونه باید زموږ ستونزې ته د کورنۍ ستونزې په توګه ونه ګوري. د دې په خوا کې یوازې د سیمه ییزو همکاریو له پراختیا سره کولی شو راتلونکي ته هیله من واوسو. ولسمشر غنی د وینا پر مهال طالبان لګکي بولي کوم چې په خلکو کې لږ نفوذ لري. نوموړی له طالبانو غواړي چې باید د سولې له بهیر سره یو ځای شي. طالبان یو اقلیت دی چې محبوبیت نه لري. د خلکو ترمنځ نفوذ لږ دی. موږ له دوی څخه غواړو چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي او که چیرې د ټاکنو له لارې راشي حاضر یم چې د ولسمشرۍ څوکۍ ورته ورکړم. د دغه سفر په بله برخه کې ولسمشر غنی د قزاقستان په پوهنتون کې د بېلابېلو څانګو له محصلینو سره هم ولیدل. د قزاقستان د پوهنتونونو محصلین له محصلینو سره د دغه هیواد له مرستو راضي دي، خو وایي چې دغه هیواد کې د ډالر بیه لوړه شوې ده او دوی له اوسنیو پیسو سره نشي کولی چې خپلې ستونزې حل کړي. ولسمشر غنی د بهرنیو چارو وزارت ته لارښوونه وکړه چې دغه مسأله دې وڅېړي او د حل لارو وړاندیز دې وکړي. ولسمشر له هغو محصلینو چې د قزاقستان په مرسته اروپایي هیوادونو ته د زده کړو د دوام لپاره ځي ژمنه اخلي چې بیرته هیواد ته راستنه شي. د غونډه کې یوه لاسلیک شوې هوکړه د کابل او استانې ترمنځ کلتوري همکاري وي. د اطلاعات او فرهنګ وزیر د دغه هوکړې د محتوا په اړه وویل. د پاکستان حکومت او افغانستان حکومت سره د کلتوري تبادلو په برخه کې همکاري ښکاره کړل او ویې ویل چې موږ به ستاسو محصلین د کلتور مختلفو برخو کې قبلوو.
د غلیدنې کې د غراز په قزاقستان کې د هیواد له سوداګرو سره ژمنه وشوه چې د سوداګریزو اړیکو د راکړې ورکړې لپاره یو بانکي څانګه پرانیزي. دغه بانکي څانګه د افغانستان د سوداګرو لپاره سوداګریزې معاملې اسانه کوي. د ویزې د صادرولو په برخه کې هم د هیواد سوداګرو لپاره اسانتیاوې برابرېږي او له دې وروسته سوداګر له یوې ویزې سره کولی شي چې څو ځلې قزاقستان ته ولاړ شي. ولسمشر غني د بدیله اقتصادي او امنیتي لارو د موندنې په موخه قزاقستان ته تللی و. د ولسمشر د ویان مرستیال د دغه ټکي په څرګندولو سره وایي چې ولسمشر غني هڅه کوي د صادراتو او وارداتو په برخه کې د پاکستان اړتیا کمه او پر منځنۍ آسیا تمرکز وکړي. قزاقستان ته د ولسمشر غني لومړنی سفر. قزاقستان د منځنۍ آسیا د مخ پر ودې او خیراز اقتصاد لرونکی هیواد دی. ولسمشر غني له دغه هیواد څخه د لومړنۍ لیدنې پر مهال د افغانستان امنیتي وضعیت په اړه بحث کړی. ولسمشر غني له قزاقي چارواکو سره ویلي چې ترهګري یوازې د افغانستان ستونزه نه ده، بلکې د دغې ښکارندوی پر وړاندې سیمه ییزه همکارۍ ته اړتیا ده. توریزم خوب و بد نه میشناسه، سرحد نه میشناسه، دین و مذهب و فرهنگ نه میشناسه. بنابراین این خطر مشترک هم ما و شما با تمرکز، با همکاری و با اراده کامل امرش مجادله خود کردیم تا خاصتا نام فرهنگ و دین بزرگ ما هیچ وقت مورد شک و شبه قرار نگیره و مردم دنیا بدانن که مردم قزاقستان، مردم افغانستان، مردم اکثریت مطلق دنیای مسلمان خواهان صلح، ثبات، همکاری همه جانبه و پیشرفت زندگی خود هستند. دغه ګډه خبری غونډه کې د قزاقستان ولسمشر خبریالان ته وویل چې د کابل او استانی ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو په اړه پراخ بحث کړی دی. دغه غونډه کې موږ په دې اړه چې څرنګه کولی شو د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي او سوداګریزې اړیکې پراخې کړو بحث وکړ. قزاقستان په اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د همکاریو زیاتوالي ته لیواله او هوډمند دی. موږ اوس 6000 تنه غنم افغانستان ته استولي. موږ له افغانستان سره ښې او لرغونې اړیکې لرو او دغه اړیکې د دوه اړخیزه اعتماد له مخې جوړې شوې دي. د افغانستان اوسنی امنیتي وضعیت په تېره کندوز کې وروستیو ناامنیو په اړه د دواړو مشرانو ترمنځ د تړلو دروازو تر شا بحث وشو. خو د قزاقستان ولسمشر د دغې غونډې د جزئیاتو په اړه څه نه وایي. نوموړی یوازې له همدې ویلو سره چې د هیواد د امنیتي وضعیت په اړه بحث شوی بسنه کوي. بل پلو د غونډې په خوا کې د دواړو هیوادونو د اطلاعاتو او کلتور وزیرانو ترمنځ د همکاریو دوه سندونه لاسلیک شول. د دې په خوا کې د افغانستان د ملکي خدمتونو د مشر او د قزاقستان د چارو د وزیر ترمنځ هم د همکاری یو سند لاسلیک شو. من میخوام از کمک های قزاقستان مخصوصا در قسمت حوادث طبیعی ما ابراز امتنان کنم و موافقتنامه دو جانبه که امروز در قسمت حوادث طبیعی بین ما باوجود آورد یک نقطه عطف و همکاری خواهد بود، چون خطرات محیطی و حوادث طبیعی خطرات دوامدار است که انشالله با همکاری ما حل خواهد شد. میالم که امروز شما صحبت میکنیم پیشی که موافقت نامه امضا شود یک معمولی کمک های قزاقستان تقریبا شامل چند واگون است، یعنی 12-13 قلم مواد کمکی است که مواد غذایی و غیر غذایی است. امیال در مسیر راه هستم. قزاقستان ته د ولسمشر غني په 14 ساعته سفر کې د غنمو د واردات په اړه هم یو سند لاسلیک شو. د کرنې او مالداری وزیر وایي چې دغه سند به د دغو وارداتو حقوقي چوکاټ مشخص کوي. قسمت خریداری گندم تفاهمی انجام می‌دهد. البته نیاز افغانستان امساله بین 1.2 و 1.6 ممکن است. و ما ترجیح می‌دهیم که گندم که ما نیاز داریم و یا کمبود داریم از قزاقستان بشود. خو قزاقستان ته د ولسمشر د سفر موخه څه کیدای شي؟ د ولسمشر د ویان مرستیال وایي چې د دغه سفر یوه موخه پاکستان لپاره د بدیل پیدا کول دي. باید د سوداګرۍ، ترانزیت او خوراکي او غیر خوراکي توکو په برخه کې پاکستان باندې تړاو کم شي. امیدواری ما همی است که یکی پیوند و روابط د کشور گسترده‌تر و عمیق‌تر شود و در پلویش ما بتانیم اقتصاد افغانستان و وابستگی افغانستان و همچنان مراودات افغانستان از یک طرف متمرکز نسازیم و به جاهای مختلف نقل بتیم. شنون که وایی چه در افغانستان در اقتصادی او امنیتی وضعیت لبدلول سره او په هیواد که در گواخونو زیاد والی منزنه آسیا به در زان لپاره هم افغانستان سره په اقتصادی او امنیتی برخو که مرسته وکلیم.
د کندز ولایت د سقوط د پیښې حقیقت موندونکي پلاوي نن خپل رپورټ خپور کړ. د ملي امنیت شورا ناغېړي چې ولسمشر او مرستیالان یې او اجرایه رئیس او مرستیالان یې د امنیتي وزیرانو په ګډون غړي دي، د کندز ښار د سقوط لامل بل شوي. دغه پلاوی د ملي امنیت شورا رول مغشوشوونکي او د وخت ضایع کول بولي. د مشرتابه کمزورتیا، د همغږۍ او واحدې قماندې نشتوالی او د جوړښتونو پیچلتیا د حقیقت موندنې په رپورټ کې د کندز د سقوط نور موارد بل شوي دي. د کندز حقیقت موندنې پلاوی نن خپل رپورټ خپور کړ. دغه پلاوی ټینګار کوي چې په خپلواک ډول یې دغه رپورټ چمتو کړی دی، خو د دغه پلاوی موندنې د رپورټ لومړیو پاڼو کې د ملي امنیت شورا له ناغېړۍ او کمزورتیا یادونه شوې ده. حتی په ځینو مواردو کې د کندز په اړه کلیدي اطلاعاتو اووه میاشتې په دغه بنسټ کې راڅرخېدلي. هیئت حقیقتیاب کندز بنابر دلایل بر دلایل زیل میکانزم مدیریت و گردش اطلاعات روش تصمیمگیری و استراتژی اقدام را در شورای امنیت ملی یکی از عوامل کلیدی و محوری در کندکاری، سهلنگاری، عدم وضاحت قمانده در کندز و نتیجتاً بر همخوردن فضای همسویی و هماهنگی در سطوح مختلف اداره و قوا می‌داند. از این رو قضاوت هیئت حقیقت‌یاب نفس این نو ساختار یعنی شورای امنیت ملی را و این نو ساختار و تشکیل را در شکل فعلی آن بیشتر مخشوش کننده تلقی نموده و عامل بی‌ثباتی وضعیت می‌داند. د دغه رپورټ له مخې د امنیتي ادارو ترمنځ نه همغږي د کندز ښار د سقوط بل مورد بلل شوی دی. دغه پلاوی د ملي امنیت شورا کې شامل ټولې ادارې د بې باورۍ او په څو ډلو د ویشل کېدو له امله د کندز ښار د سقوط عامل بللی دی. ای شورا باید تقسیم دو شوه، یک بخشش مثل باشگاه بحث وار مسائل تحلیل کنه، بخش اولیایش یا مشرانش صرف گزینه ها را بله و نخیر بکنه. ما موارد را متوجه شدیم در اینجا که دینمی حکومت در می کشور پرجنجال گاه وقت رئیس جمهور وقتش ضایع میکنن سر یک موضوع بی اهمیت. دغه پلاوی د موندنې له مخې طالبانو په کندز باندې له برید مخکې شاوخوا ولسوالیو کې نفوذ کړی و، خو د افغانستان حکومت هغه وخت د طالبانو د شړلو په برخه کې ګام نه و پورته کړی. د کندز ولایت په کچه هم ځینې ادارې او مسؤلین لکه والی، د ملي امنیت رئیس، د عامه نظم او امنیه قمندانۍ د طالبانو د برید په مخنیوي کې ناکامه معرفي شوي دي. د یک بعد خلا نیاز به ریفورم است، د یک بعد خلا نیاز به محکمه و سارنولی است که اگه آدم بره. مثلا ما بر شما میگم عامر محبس، تو چطور ترک کردی محبسه؟ والله یک کسی از این پیش روی ما تیر شد به نام عطاالله، گفت همی جنگ نتیجه نمیرده، برین. ما هم از پشت عطاالله رفتیم. این همی به تفصیل در اختیار حکومت افغانستان است. آیا هنوز ما باید امو عامر محبس عامر محبس بانیم یا یکی از اهالی محبس بسازیمش؟ یک مثال از برای شما. یا مثلا امنیت ملی، محمد رایم جور تیار است، سبا میایم که پیرادارخانهش خودش رو از بین برده. والی یک ماه پیش، دو ماه پیش به دولت گفته که بیا که شبکه خاکستری رو از بین ببره. یک ماه بعد امی والی به دولت پیشنهاد کرده که اگه میخوای باقی بانی حکومت بته به شبکه خاکستری. خود دغه پلاوی د افغانستان دولت او امریکا لخوا د کندز ښار د سقوط لپاره هر ډول منظم پلان د چلوټۍ تیوري بولي. اگر امریکا در تاریخ هفت میزان در پهلوی دولت افغانستان قرار نمی گرفت و او بم به سرنوشت ساز بالای ستون در حال پیشروی طالبان نمی ریخت، میدان هوایی و لوای اردوی ملی به احتمال زیاد سقوط میکنه. این تیوری توطئه که جنگ به شمال امریکا برده و با موافقت حکومت افغانستان برده غیر یک نظریه پردازی به اساس، هیچ چیز دیگه در این نیست. خود کندز ښار په پیښه کې د ډیرو بریدونو په څیر د پاکستان لاس لرل په ډاګه شوي دي، څرنګه چې طالب قمندانانو له پیښور څخه قمانده اخیسته او د جګړې په ډګر کې بهرنیو سلاکارانو په احتمالي ډول پاکستانیانو شتون درلود. د عقب پلانګذاري یک ملای روستایی نیست، یک ارتشی است، یک استخباراتی است. یک دو ما پرسان کردیم از استخبارات افغانستان که
ما نیاز به ثبوت مادی داریم. ثبوت معنوی کل ملت افغانستان میفهمه که پاکستان در عقب جنگ کندوز بود. ثبوت مادی چی است؟ در ثبوت مادی ما به مکالمات گوش کردیم که قماندان طالبان در ساحه هدایت از پشاور میگیره. خوردی سر به حکومت د دغه پلاوی د موندنې لمخې څه کړنې تر سره کړې؟ د دو بخش اقدامات احساس میشه که باید صورت بگیره. بخش اولش اقدامات آنی و فوری می باشه که به شکل تدریجی صورت بگیره و بخش دومش نیازمند سلسله صحبت ها و مشوره های بیشتر می باشه، به شمول از اینکه پروژه های انکشافی چه قسم صورت بگیره، ساختارهای اداری در ولایت کندوز چه قسم باشه. د دغه پلاوی د موندنې له مخې طالبان توانېدلي چې 30 اراده زغروال او نور موټر او زر میله وسله له ځانه سره یوسي. طالبانو د تلې یا میزان په شپږمه د کندوز ښار ونیوه. دغې ډلې درې ورځې کندوز کې واکمني وکړه. اوس باید ولیدل شي چې د افغانستان حکومت به د حقیقت موندنې د کمیسیون د موندنې له مخې څه کړنې ترسره کړي. ولسي جرګې حکومت تورن کړی چې هېڅکله یې هم په هېواد کې د امنیت د ټینګولو په برخه کې له ولسي ملاتړه کار نه دی اخیستی. د ولسي جرګې مشر خبرداری ورکوي که چیرې حکومت په همدې توګه دوام وکړي کیدای شي چې د ناامنیو لړۍ لا هم پراخه شي. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړو د ملي امنیت شورا د بیړنۍ غونډې غوښتنه کړې ده. هیچ ګونه صدای مردم غریب به گوش زی دولت مردم متاسفانه نمیرسه. خوشینی څرګندوي چې هیڅکله هم د غږونو د اورېدو لپاره غوږ نه پیدا کیږي. په هیواد کې د امنیت ټینګولو برخه کې ټولې هڅې ناکامه بولي. په دې وروستیو کې په هېواد کې د امنیت ټینګولو په برخه کې ولسي ملاتړ ډېر شوی او حتی د ولسي جرګې ځینې غړي هم د امنیتي ځواکونو په خوا کې جنګېدلي. د ولسي جرګې مشر خبرداری ورکوي چې حکومت د امنیت ټینګولو په برخه کې له ولسي ملاتړ څخه هیڅ ملاتړ نه کوي. آقای صاحب ظاهر قدیر از 3 ماه به این طرف به خاطر جنگ در برابر داعش به اساس ناامنی که در ولایت ننګرهار ما شاهد بودیم و اونا رفتن، قراری که شما میگین که به تعداد 1000 افراد مسلح را با خود داره ولی متاسفانه حکومت از او حمایت نمیکنه، با او همکاری نمیکنه. د ولسی جرګې ځینې غړي د هېواد د ځینو سیمو سقوط د حکومت لخوا همدي او د طالبانو د پیاوړتیا لامل بولي. ولسوالی وردوج 100% در تصرف طالبا است. ولسوالی یمگان 100% در 90% در تصرف طالبا است. ولسوالی جرم که مرکز صرف مرکز در دست طالبا است. د ولسی جرګې یو شمېر نور غړي بیا د نظام په ډانه کې یو شمېر لاسونه او حتی د ولسمشر د ټاکنیزو سیالیو ملګري د هلمند په نامه کولو کې ښکېل بولي. وضعیت نه مهار کیږي، هلته د دوی اقتصادي ګټې پرتې دي، ټوله اقتصادي منافع د دوی تمویلیږي. د وزارت داخله، د ارګ، د وزارت دفاع، د امنیت ملي کنې در غیر راځي، هغه ولې هلته تغییرات نه راځي؟ ځینې نور بیا دغه راز امنیت قمندانان په ځینو ولایتونو کې د ناخوالو په رامنځته کولو تورنوي. قمندان امنی لوګر وظیفه ازی تنهایی هسته که چورو چپاول کنه، موترار استاد کنه و از اونا به جزیه بگیره که چند موتر تجاره را چند روز پیش استاد کرده و $30,000 از پیشان گرفته. اگر تصمیم داره یک روز خاص مشخص تصمیم بگیره، فردا پس فردا آجنده را مسائل امنیتی را بگیره سر صحبت شوه و پارلمان اینجا بین خود تصمیم بگیره که به چه قسم ما میتانیم سر حکومت حاکمیت خود ایجاد کنیم. ټول پوښتي چې د ملي یووالي حکومت له جوړېدو وروسته ولې ځینې قمندانان د کندوز د ځینو ولسوالیو د سقوط له امله چې له میاشتې راهیسې طالبانو سره دي تر عدلي او قضایي څار لاندې نه دي نیول شوي. پاکستان او امریکا د افغانستان او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د بهیر پر پیل کېدو ټینګار کوي. د پاکستان لوی درستیز راحل شریف او د باراک اوباما مرستیال جو بایډن د لیدنې پر مهال ټینګار کړی چې په افغانستان کې د سولې ټینګول په سیمه کې د دایمي سولې د ټینګښت لپاره ډیره اړینه ده. له دې سره سم چین او هند هم هوکړه کړې څو د افغانستان او پاکستان د پولو د رامنځته شوو احتمالي ګواښونو د مخنیوي لپاره ځانګړی امنیتي ارتباطي کانال جوړ کړي.
لکلونو راهیسی په هیواد که لطالبان سر د سولې خبرې کې خود تر اوسه دغې هیلې ته رسېدل ستونزمن و. دادی د دغه بهیر له څوځلي ناکامه کېدو وروسته اسلام آباد او واشنگتن یو ځل بیا په افغانستان کې د سولې د خبرو د بهیر پر بیا پیل کولو ټینګار کړی. په دې وروستیو کې د باراک اوباما مرستیال جو بایدن او د پاکستان لوی درسیز راحل شریف د لیدنې پر مهال په سیمه کې د سولې ټینګول مهم او اړین بللی دي. اسلام آباد او واشنگتن د افغانستان د سولې د خبرو د بهیر د پیل کولو په برخه کې ګډ نظر لري، ځکه په افغانستان کې د سولې ټینګېدل په سیمه کې د دایمي سولې او ثبات په برخه کې مهم او اړین دي. د دې پخوا کې امریکا باور لري چې پاکستان تر اوسه په افغانستان کې د سولې د ټینګولو په برخه کې مهمه ونډه لرلې ده. چراغ سبز امو پوره کردن خواستهای افغانستان است. گروه هایی که در داخل پاکستان علیه ما اعلان جنگ میکنند و مردم ما را با خاک و خون میکشانند، در دو بجه شب انفجاری را انجام میدن که در نتیجه از او صدها افغان ما مجروح میشه، خواب مردم ما خراب میشه، علیه از اونو اقدام بکنه و خودش گروه سبز روشن میسازه. خوشنون که باور لدی هر زلی چی ده پاکستان لوند سر ده سولی خبری شوی ناکامه شوی او لدی وروس باید پر دغه هیواد باور اونشی. حکومت افغانستان به هند نزدیک شده و کوشش میکنه که یک اجماع منطقوی را علیه پاکستان ایجاد کنه. امیدوارم حکومت افغانستان یک بار دیگر اشتباه نکنه که هست و بود به دامن پاکستانیا بندازه، هم خود رسوا کنه هم مردم افغانستان. د دې پخوا کې ګڼې د افغانستان او پاکستان د پولو په اوږدو کې د ترهګریزو ګواښونو زیاتوالي هند او چین تر ډېره اندېښمن کړي دي، څرنګه چې دغه دواړه هیوادونه له دغو ګواښونو د خوندیتوب لپاره هوکړه کړې څو په ګډه ځانګړی امنیتي کانال جوړ کړي. خو د کورنیو چارو وزارت وایي هر کار چې د ترهګرۍ پر ضد وي هرکلی کوي، خو په دې شرط چې د نړیوالو هوکړو په چوکاټ کې وي. هر حرکتی که باعث آوردن ثبات امنیت در افغانستان شوه مورد استقبال ماست، الهی که در داخل چوکات و در داخل امو پیمانهای بین المللی باشه. خلدی سره لکلنو رئیسی د زیات حادثو سربیره نه خلکو سوله ترلاسه کړه او نه هم په هیواد کې د ناامنۍ او ترهګرۍ جرړې وویستل شو. خلدی سره داسې ښکاري چې تر اوسه خلک راتلونکي ته هیله مند دي او تر اوسه په هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګولو په تمه دي. زموږ د نن شپې پښتو خبرې ټولګه پر همدا ځای پای ته رسیږي. له ملتیا منندوی یم. پاتې شپه مو نیکمرغه.